ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند. درنو اوریدونکو السلام علیکم. پری مچور یا له وخت مخکې زیږیدلی ماشومان کومې صحي ستونزې لري؟ کمزورې دي، شیدو نشي خوړلی، ډاکټرانو کې وزن یې کم دی. علتونه او د مخنيوي لارې چارې کومې دي؟ زه نصرت الله صمیمی یم او تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ. د کابل ښار د ماشوم د روغتیا په روغتون کې د نویو زیږیدلو ماشومانو د څانګې د معلوماتو پر اساس په یوه میاشت کې شاوخوا 15 یا داسې ماشومان یوازې دې روغتون ته راوړل شوي چې له وخته مخکې زیږیدلي دي. خو له وخته وړاندې زیږیدلي ماشومان کوم ډول صحي ستونزې لري؟ په دې اړه زموږ همکاري وحیدې صابر له څو کسانو سره خبرې کړي دي. تاسو څو ماشومان لرئ او کوم یو ماشوم بې وخته پیدا شوي دي؟ درې لورګانې لرم، زوی مې اوس هغه مړ شو، لکه همدا شپږ میاشتې اووه میاشتې دغو کې راځي، بیخي نوکان یې د ګوتو څوکې بیخي پوره شوي نه وي، دنیا ته مې بچي راځي. بیا دوی څه مشکلات درلود؟ شدی د دوه درې میاشتې پورې ما خوله کې ورڅڅو م قاشوغه یا په پخته باندې، نو ډېر مې ورسره وضعیت خراب وي. دا ماشوم د څو میاشتنۍ دنیا ته راغی؟ اتو میاشت. څه مشکلات لري؟ بیخي ډېر زیات ضعیفه دی، کمزورې دي، شیدو نشي خوړلی، ډاکټرانو کې وزن یې کم دی. بیا څو ورځې کېږي چې بستر دی؟ اتو ورځې کېږي. ماشوم څو میاشتنۍ دنیا ته راغی؟ ات نیمې میاشتې. څه مشکل لري؟ چې دا تر څو پیدا شوې نه هر ورځې په کور کې وه، د دې سترګې نه کلاوې دي، دوی شفاخانې ته م راوسته، نو بیا سترګې کلو شو. څه چکک مکک وه چې سترګې کلو شو، چې بیا جامې ته نه وایستې وې، کته دا زیړې نیولې وه. ماسپښین هم بستر کم دی واټ کې، او ماښامه پورې دی باندې د کبوته وګرځېده، تکه توره شوه. یو شمېرنوي زیږیدلي ماشومان د مور شیدې نشي خوړلی، ضعیف او کمزوري وي، د حساب اخیستلو کې ستونزې لري. د کابل ښار د ماشوم د روغتیا په روغتون کې د ماشومانو د ناروغیو متخصص ډاکټر شیرنواز مندوزای نظر لري که له وخته د وړاندې تولد شوي ماشوم وزن څومره کم وي، نو صحي ستونزې هم دومره زیاتې وي. څومره چې وزن کمیږي، تر هغې مشکلات هم زیاتېږي. لومړی رځو په عموما کې د تنفسي سیستم مشکلات دی. په تنفسي سیستم کې لومړی هغه ماشومان د زیږیدن نه وروسته د دوی تنفس زیات وي. که چیرې کې ماشوم ته د خولې لارې چې ورکړل شي او دا ډېر تنفس د دې سبب ګرځي چې شیدې یا کومه بله مایع لاړ شي شوشته، چې اسپایریشن په نوم یادیږي، او په سږو نورو مشکلاتو نه هم مبتلا شي. وسره څنګه توقف اکسیجن د 30 ثانیو څخه زیات، چې دا هم په بې وخته ماشومانو کې تر ټولو عامه ناروغي ده چې پکې وي. همدارنګه د کولمو او معدې مشکلات دا ماشومان ډېر فرزات لري، او په څنګه ورسره هدې په خوړلو کې او په هضم کولو کې تکلیف وي، او دا ماشومان ډېر مساعد وي د کولمو التهاب. دا ماشوم لکه څنګه چې بې وخته دی، همداسې د وجود ټول ارګانونه یا اعضای هم بې وخته وي، لکه عمو ویل چې شوش خام وي، او ورسره په څنګ کې دوی ځیګر خام وي چې مریضانو ته جنډیس پیدا کېږي، یا په همه سیله جړی ورته وایي. هغه مشکلات چې په عصبي سیستم کې دوی ورکوي، داخل دماغو کې د وینې بهیدنه ده، دوی د شوش د خامۍ له وجې اکسیجن ټول وجود ته نشي پوره کولی. د دې تر څنګ دوی جلد شخم نه لري، نو دغه مریضان زر یخ کېږي او زر ګرمېږي، او دا زر یخ کول دا هم یو د خطر علامه ده چې ماشوم زر له منځه وړي. بعد له سوش پونه مریض ته سترګو یا پښو کې وزایمه پیدا کېږي، چې دا هم د پروټین له وجې وي. هغه بې وخته ماشومان چې یو نیم کیلو نه کم وزن وي، یا د یو کیلو نه کم وزن وي، همدومره د مرګ میر چانس هم زیاته، همدومره د اختلاطاتو چانس هم زیات ده. د یو شمېر کسانو په وینا، هغه ماشومان چې له ودیر شو نه یو مخکې نړۍ ته راشي، نو تنفسي مشکلات لري، د مور د شیدو رودلو توان نه لري، پښتورګي خام وي، عصبي سیستم او وینه یا ځیګر هم ستونزې لري. خو ول یو شمېر ماشومان له وخته مخکې نړۍ ته راځي. پنځه لس کاله مو چې واده کړی، دوه ماشومه مې ضایع شو، نو داس خدای پاک راته پرېښوده، داسې مریضه ده. مونږ خو دا ماشومان چې د هغه ماشوم به کال پوره سو، بیا به مې دا بل ماشوم سپسې، یو مې مړ شو او یو جلۍ ژوندۍ ده، اوس بله جلۍ ده. درانده کارونه چې کوم ډېر زور رامن راځي، فشار رامن راځي، کویم لرې دی، اوبه هماغه ځای نه راوړو، باغچه کې دی، ازمون کور لري دته نه. دا درې واړه لورګانې بې وخته پیدا شوي. د میندو د عمر کموالی،
پرته له حد اقل دوه کلن زنډ او پرله پسې اولادونه راوړل، د امیندوارۍ په مرحله کې درانه کارونه کول، له وخته مخکې نړۍ ته د نویو زیږیدلو ماشومانو د راتګ علتونه دي. د ډاکټر په نظر د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د وینې لوړ فشار هم له وخته مخکې د ماشومانو د تولد یو بل مهم علت دی. اسباب په څلور ډوله تشریح کوو، چې یو اسباب مربوط مور کېږي، یو اسباب مربوط د جنین کېږي، یو اسباب پلاسنټا او نور اسباب د رحم. هغه اسباب چې مور پورې مربوط دي هغه حمل په دوران لوړ فشار، ورسره په څنګ کې هغه میان دي چې مزمنې ناروغۍ لري، د زړه ناروغۍ لري، د زړه عدم کفایه لري، د ګردو مزمنې ناروغۍ ولري، د وینې مزمنې ناروغۍ ولري. هغه میان دي چې کم خونې دي، هغه میان دي چې سوی تغذیه دي، هغه میان دي چې زیات ولادتونه کوي، د ولادتونو په منځ کې فاصله نه ورکوي، یا ولادت دي په وخت ماشومانو سیګرټ څکول دي. هغه میان دي چې عمر دي 13 کالو څخه وړوکی وي یا د 15 کالو څخه لوی وي. بل هغه میان دي چې غبرګونې ماشومان منځ راوړي. دا غیلتونه وو چې په مور پورې مربوط دي. هغه اسباب چې دي جنین مربوط دي، لومړی جنین داخلي رحمي ژوند کې سوی شکل وي، دوه ماشومان یو ځای راتلل، درې ماشومان ته څلورو پورې هغه زیات ماشومان یو ځای منځ راوړي، هغه هم بې وخته زیږیدنه وي. هغه ماشومان چې د مور گروپ صفر وي او د دوی مثبت وي، هغه ماشومان چې پیټل ډیسټریس ولري، د رحیم یا د نور عوامل له کبله د فشار لاندې راځي. کله چې د پلاسنټا وظیفه خراب شي، تشوشات وظیفوي پلاسنټا او پلاسنټا فریویا، خپل د رحیم د اونک عدم کفایه، هغه دوکارنه رحیمونه چې دوه پردې یا دوه جای جوړ شوي وي، او خپل انتانات. درنو اوریدونکو، تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي، او موضوع یې له وخته مخکې د نویو زیږیدلو ماشومانو د صحي ستونزو په اړه ده. ومورېدل چې د پریمچور یا له وخته مخکې د نویو زیږیدلو ماشومانو نړۍ ته راتګ زیات علتونه لري، لکه د 13 کلنۍ له عمر نه مخکې یا د 15 کلنۍ له عمر نه وروسته د میندو امیندواره کېدل، کمخونی، مزمن ناروغۍ لکه شکره، د زړه ناروغۍ، لوړ فشار، د مور خوارځواکي، پرته له زنډه او پرله پسې ولادتونه، دوګونی ماشومان تولد کېدل، د امیندوارۍ او ولادت پر مهال روغتون او ډاکټر ته د میندو نه ورتګ او نور. خو د پریمچور یا له وخته مخکې نړۍ ته د ماشومانو د راتګ د مخنیوي لارې چارې کومې دي؟ 15 ماشومان لرم، درې کلنه وقفه لري. ګټه یې همدا ده چې مور خپل صحت من وسی او ماشومانم دیر خپ بار رازینا. نو من صبر خون دی پټون ول وسلی هم و من زمان دی دوی من ورګون دی په واه په واده صحیح پیدا شوی دی. ما میرمن چې بردور یغی ته خخ سیزونه میرولو نا تر کری میوا د واس مطابق سولو کوته توجه من دی کوم شاید خورو کې هغه ویرولو کوم شاید پیدا وی هغه سیزونه میرولو او مشوم خ په واه په واده پیدا کیږي مور ته کوم مشکل نه پیدا کیږي مشدا سی یو کوشش لګوم. زه ودانې ماشومان لرم او په امیلداري وخت کې ما سره میړم ډیره خرابیا کوي او ډیره خخوراک امر کولو مېش په مېش ډاکټر ته لیکلم. نو دی هغه دی له هازه وی کډر څه بیت مشکل مې نه دی لرله نه مې دی پیدا کړې. هغه وخت کې فشار ګورم همیشه د سي هغه غذا هغه میوه خورم چې فشار مې ټیټ نشي. نو مې مقدسته د جلال آباد کلینیک ته خزه مې لګلې ده. د ماشومان په هغه کې او خوراک صحیح زیات هغه کار به پنه کې چې وخت نه مخکې پیدا کېږي درون کار دی. درې ماشومان لرم او په وخت راځي دنیا ته، صحت مندم دي او سیم دي، سالم مغز والا دي. یو شمېر مینده چې د امیندوارۍ په مرحله کې څو ځله روغتون او ډاکټر ته تللی دي، درانه کارونه نه دي کړي، لوړ فشار کنټرول کړای، مناسب خوراکونه خوړلې دي څو له خوارځواکۍ سره مخ نشي، د ولادتونو ترمنځ حد اقل دوه نیم کال ځان ته پام کړای، نو تر ډیره له وخته مخکې د ماشومانو د تولد یا پریمچور مخنیوی کړای. ډاکټر هم په دې اړه نور معلومات راکوي. هغه میندې چې مزمن ناروغۍ لري یا عدم کفایه قلب لري یا د ګردو ناروغۍ لري یا د ځیګر یا نور ناروغۍ لري یا فشار ولري یا شکر ولري، لومړی باید ناروغي تداوي شي.
ایا شکر او فشار کنټرول شي باید حمل واخلي. هغه میاند چې کم خونه دي سوی تغذی دي هغه باید مخکې له ولادت نه خپل کم خونی اصلاح کی. ښه غذا وخوري، تر ټولو ښه غذا چې زیات ویټامین او منرالونه لري هغه سبزیجات دي او میوې دي چې دا باید د حمل په دوران کې حمل نه مخکې زیات وخوري. هغه میاند چې سن لوړیږي د 45 کالونه هغه باید نور حمل وانخلي، یا د 18 کالو څخه کم عمر وي هغه باید حمل وانخلي. د زیاتو اولادونو راوړنه هم باید جلوګیری شي او د اولادونو په منځ کې د 2 کالونو تر 3 کالو پورې باید فاصله ورکړل شي. یو شمېر میندو چې د ډاکترانو په لارښوونه یې له امیندوارۍ مخکې خپلې مزمنې ناروغۍ لکه شکره، کمخونی، زیړی، لوړ فشار، د زړه او نورې ناروغۍ تداوي او کنټرول کړی دی، د ولادتونو ترمنځ حد اقل 2 کاله ځنډ په نظر کې نیولی، د امیندوارۍ په مرحله کې مناسب او ویټامین لرونکي خوراکونه لکه سبزیجات، تازه میوې، ترکاری، حبوبات، لبنیات او پروټینی خواړه خوړلی دي، په خپل سر او پرته د ډاکټر له هدایتې درمل نه دي خوړلي، نو تر ډیره یې له پریمچور یا مخکې له وخته د ماشومانو له ولادتونو مخنیوی کړای دی. درنو اوریدونکو، د روغتیا او ژوند د خپرونه زموږ همکاري ویدې صابر د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه کړې وه.